أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ملګری زه بیا ساسر مخاطب شوم د خپل یوټیوب فاڼې نه فاضل اکمل افیشل. ملګرو راځو به خبره وکړو په مریم باندې، چې مریم د څلورو کالو ماشوم او چا مړه کړه، چا قاتل له هغې څوک او په څه وجه باندې مړه کړه. دغه کیس په 400 کې شوی دی. هغه چې چا وژلې ده نو هغه د هغې قاتل خپل پلار، هغوی وژلې ده او په څه وجه باندې وژلې ده. انشاءالله تاسو ته به زه دغه اپډیټ درکوم. څومره ملګري هم زمونږ په چینل باندې نیو دي، نو مننه به زمونږ چینل ورسره سبسکرایب کړئ، د ګنټې نشان ورسره ووهئ. او راځو به د مریم تپوس به کوو چې دا یې په څه وجه باندې مړه کړه او ولې مړه کړه، او د دې چې کوم قاتل و نو هغوی د دې خپل پلار و، دوی مړه کړې ده. نو ان شاء الله نیکسټ ویډیو کې به تاسو ته پورا اپډیټ درکوم چې دا یې په څه وجه باندې مړه کړه. ځکه چې د څلورو کالو ماشوم و، خو زما یو خپله تجربه، یو خپل دغه داسې دی چې تقریبا د غربت د وجې نه زیات خلک تنګ شوی دی. نو چلته مې ښه د باد اوسئ، بریالي اوسئ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.